بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. د پښتو فلمونو مشهور هیروینز فیروزه علی، جیا بټ او آفرین پری څوک دي؟ د اغوی پرسنل زندگی سدا او د دوی تعلق د کم ځای سره دی. دا ټول معلومات به تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. تاسو ته معلومه ده د دې کال یعنی 2020 او 2021 مشهور پښتو فلمونو هیروینز چې کوم دي، هغه فیروزه علی، جیا بټ او آفرین پری ده. او دا درې هیروینز داسې دي چې نن سبا په پښتو فلمونو راج کوي. د دوی تعلق د کم ځای سره دی او دا اصل کې څوک دي؟ نو دغه معلومات په دې ویډیو کې شیر کوو. که تاسو چینل باندې نوی یا نو چینل سبسکرایب کړئ چې د داسې قسم معلوماتي ویډیوز اپډیټس تاسو سره په ټیم ټیم تاسو ته ملاویږي. دوستانو، فیروزه علی، جیا بټ، آفرین پری دا درې هیروینز د پښتو فلمونو ډېرې مشهور هیروینز دي. نن سبا د هغوی ډانس په پښتو فلمونو کې ډېر مشهور دی. د دوی تعلق بیسیکلی د پنجاب سره دی او دا د لاهور سره دوی تعلق ساتي. او د دوی عملی زندگی چې کوم وه، هغه د یو سټیج ډانسر په حیثیت باندې وه. او دوی په سټیج ډرامو کې دوی ډانس کوو، د هغې نه بیا دوی پښتو فلمونو ته راغله. او په پښتو فلمونو کې د دوی ډانس او د دوی چې کوم بولډ سینز دي، هغې نه تاسو اندازه لګولی شي چې دوی د څنګه چې دوی په سټیج باندې لغل ډانسونه کوي، دغه شان دوی په پښتو فلمونو کې هم دغه فحاشي او اوریانی خورۍ. نو اسې خو دوی ډېرې زیاتې مشهورې دي او د دې درې واړو په منځ کې یو ډېره غټه مقابله هم ده چې د نمبر ون هیروین په حیثیت باندې مخې ته راشي. د هر یوې دا کوشش دی. نو په دې وجه دوی درې واړه زیات نه زیات بولډ سینز او لغل ډانسونه عکس بند کوي، پکچرایز کوي چې د دوی نوم وشي او دوی په نمبر ون حیثیت باندې مخې ته راشي. نو هدایتکار او فلم ساز له دا کول نه دي پکار، ځکه چې پښتو فلمونه پښتو معاشره باندې جوړیږي او دغه پښتانه ګوري. نو داسې قسم لغل ډانسونه یا پنجابي ډانسرې فلمونو کې راوستل یا د هغوی نه داسې قسم کارونه اغستل زموږ د پښتو معاشرې او زموږ د پښتو فلمونو سره نه ښایي. نو زموږ د پښتو فلم چې کوم فلم بین دي، کوم کتونکي دي، هغوی د اوسني هدایتکار او فلم ساز نه دا یو غوښتنه کوي چې ټیک ته پنجابي هیروین یا پنجابي ډانسر دی په پښتو فلم کې کار وکړي، خو د پښتو معاشرې او د پښتو کلتور چې کوم مین سیزونه دي، هغه په حیثیت دې مخې ته راشي. دا نه چې لغل ډانسونه دې مخې ته راولي یا د خپل لغل جسم نمایش دې وکړي. امید کوم چې ویډیو ستاسو خوښه شوي.